السلام علیکم دوستانو، ستړي مه شئ. د وضوع کیمیا د زده کړې و درسونو ته ښه راغلاست. د نن په درس کې د الکینونو د فزیکي او کیمیاوي خواص په اړه خبرې کوو. دغه دوه درسونه مو په دې خاطر سره یوځای کړل چې د الکینونو فزیکي خواص ډېر لنډ دي او کیمیاوي خواص یو څه اندازه وخت غواړي. نو که چیرې فزیکي خواص ته جلا ویډیو او کیمیاوي خواص ته جلا ویډیو ځانګړې کړو، دا به یو تکلیف وي، ځکه کولی سو چې موږ دا دواړه درسونه سره یوځای کړو. فزیکي خواص ډېر وخت نه غواړي. لومړی راځو د الکینونو فزیکي خواص ته. الکینونه فزیکي خواص یې د الکانونو د ایزولوګ کانونو سره ورته خواص لري. ایزولوګ الکانونه بیا څه معنا لري؟ ایزولوګ الکانونه یعنی هغه عین مرکب. اوس مثلا کاربون د الکینونو یو هغه مرکب چې دوه اټومه کاربون لري، او یا هم د الکانونو یو مرکب چې هغه هم دوه اټومه کاربون لري، صرف چې د کاربونو په تعداد کې سره مساوي. دې ته ایزولوګ مرکبات ویل کېږي. نو د جلا جلا کورونو خپل په خواص کې فرق لري، فقط دا د کاربونونو شمیر چې سره مساوي. اوس نو الکینونه چې دي د ایزولوګ الکانونو سره ورته کیمیاوي او فزیکي خواص لري. کیمیاوي خواص لا فرق ورسره لري، خو په فزیکي خواصو کې ډېر سره ورته دي. لومړی هغه الکینونه چې د کاربونو تعداد یې د 2 څخه تر 4 پورې، دا ټوله د غاز په حالت کې پیدا کېږي. او ورپسې هغه الکینونه چې د کاربونو شمیر یې د کاربونو د اټومونو شمیر یې د 5 څخه تر 18 پورې وي، دا د مایع په حالت کې پیدا کېږي. کاربونو کې د 2 څخه تر 4 پورې وه، تر 4 پورې دا د غاز په حالت پیدا کېږي. او که چیرې د کاربونو شمیر یې د 5 څخه تر 18 پورې وي، دغه ټول مرکبات چې دي دا په مایع حالت پیدا کېږي. او که چیرې د 18 څخه لوړ، داسې لوړ ټول مرکبات دا ټول په جامد حالت پیدا کېږي. نو دا درې ګونې حالتونه سول د الکانونو. ورپسې که چیرې موږ وغواړو د یوه مشخص مرکب د ایشېدو، ویلي کېدو او د غاز کېدو درجه پیدا کړو، دا بیا خپل جدول ته چې د الکینونو جدول موږ کولی سو په آنلاین سرچ کړو، او دا موضوع په امتحان کې هم نه راځي چې د یو مشخص مرکب موږ ته د ایشېدو او د ویلي کېدو درجه وغواړي. خو په عمومي ډول د الکینونو د ویلي کېدو او د ایشېدو درجه د کاربونونو د تعداد په زیاتېدو سره د ویلي کېدو درجه هم لوړېږي او د ایشېدو درجه هم لوړېږي. او همدارنګه غلظت چې دی د کاربونو د تعداد په زیاتوالي سره غلظت او کثافت دواړه زیاتېږي. که چیرې موږ یو مرکب په نظر کې ونیسو، ایتلین چې دی دا د الکینونو یو مرکب دی. په -115 درجې کې دا ایشېږي، په -115 درجه د سانتیګریډ کې. نو تاسې به وایئ چې دا ولې په دونه کښته درجه کې ایشېږي؟ ځکه دی په عام ډول ایتلین چې دی 2 کاربون لري، په غاز حالت کې پیدا کېږي. دا خو نو عمومي خبره ده چې تاسې زده ده ټول هغه مرکبات چې په طبیعي شکل په طبیعي ډول سره دوی په غاز حالت کې پیدا کېږي. موږ که غواړو دوی مایع کړو، دوی ته به منفي تودوخه ورکوو، یخوو به یې، او که غواړو جامد یې کړو تر هغه به هم نوره کښته یا منفي تودوخه ورکوو. اوس که بیا چیرې د دې برعکس، که چیرې ځینې مرکبات موجود دي چې په عام ډول په عادي حالاتو کې دی په جامد ډول پیدا کېږي، دا مرکب که موږ مایع کوو، تودوخه ورکوو چې مایع سي، او که غواړو د غاز حالت یې واړو نو بیا به تر هغه لا زیاته تودوخه ورکوو. او که غواړو دا مرکب دغه کړو، دی په عام ډول د ایتلین په -115 درجې کې ایشېږي، په -119 درجې کې دا -119 درجې د سانتیګریډ کې ویلي کېږي. صرف یعنې په مایع حالت کې په دغه درجې کې دوی په مایع حالت باندې بدلېږي، د طبیعي حالت څخه اوړي. او مخصوصه کثافت یې 0.5 دا مخصوصه کثافت دی. د نورو ټولو مرکباتو که چیرې تاسو غواړئ د نورو مرکباتو مشخص د ویلي کېدو او د ایشېدو درجه پیدا کړئ، هغه جدول ته مراجعه کولی شئ. نو دا موضوع خلاصه سوله. ورپسې د الکینونو کیمیاوي خواص دي. د الکینونو کیمیاوي خواص د الکانونو په پرتله دا ډېر اسانه دي، او تاسې په اسانۍ سره دا کولی شئ چې دواړه زده کړئ. کیمیاوي خواص څه معنا لري؟ دا موږ تاسې دا موضوع زده کړې ده د الکانونو په کیمیاوي خواصو کې. دلته د الکینونو په اړه بحث کوو. کیمیاوي خواص یعنې تعاملات. دلته تاسې یو ډېره ښه موضوع زده کولی شئ. لومړی د الکینونو په کیمیاوي خواصو کې هایدروجنیشن وایو. هایدروجنیشن د دې په مقابل کې یو بله کلمه په کیمیا کې استعمالیږي، هایدریشن. هایدریشن دا معنا د یو مرکب تعامل د اوبو سره، هایدروجنیشن دا معنا د یو مرکب تعامل د هایدروجن سره. اوس نو دا د هایدروجنیشن تعریف هم دی، شاید په امتحان کې تاسو راغلی وای هایدروجنیشن څه ته ویل کېږي. نو موږ وایو د یو مرکب تعامل د اکسیجن د هایدروجن سره د هایدروجنیشن په نامه یادېږي. هایدروجنیشن یعنې پر یو مرکب باندې د هایدروجن د یوه یا څو اټومونو نصبول، دې ته هایدروجنیشن ویل کېږي.
اوس نو د الکینونو موږ هر مرکب چې راواخو که الکینونه موږ راواخو هایدروجن ورباندې نصب کړو په الکانونو باندې بدلیږي. زه راځم یو مرکب لیکم، دا ایتلین مرکب دی، جامع یو مالیکول هایدروجن ورسره یوځای کوم. اوس نو بله خبره موږ د دې تر مخه چې زه دا تعامل بشپړ کړم یوه یادونه تاسو ته کوم چې الکینونه غیر مشبوع مرکبونه او دا د غیر مشبوع والي علت یې دا چې دوه ګونې اړیکه لري. دغه دوه ګونې اړیکه په اسانۍ د منځه ځي. کله چې دا دوه ګونې اړیکه په اسانۍ د منځه ولاړه شي د کاربن دوې رابطې خالي پاتې کېږي، پر هغو دوه رابطو باندې هایدروجن نصبېږي او الکینونو ته اولیفینونه هم وایي. اولیفینونه یا اولیفینز په دې خاطر ورته وایي چې دا د دې الکینونو د خاصیت پر اساس باندې ورکړي دي دا نوم، یعنی تیل جوړونکي. اولیفینز یعنی تیل جوړونکي. دغه مرکبات چې دي په اکثره مرکبات په تیلو کې موجود دي، ځکه نو دې مرکباتو ته تیل جوړونکي مرکبات ویل کېږي. او غیر مشبوع په دې خاطر ورته وایي چې دوی جمعي تعاملات سره رسولی شي. د جمعي تعاملاتو په نتیجه کې دغه دوه ګونې اړیکه د منځه ځي، د کاربونو یوه رابطه خالي پاتېږي. اوس تاسو ورته ګورئ دا به زه په مشخص ډول ورته ولیکم په عام ډول. دغه اړیکه اوس یو کاربن دی، دلته دوه دانې هایدروجنونه موجود دي، دوه هایدروجنونه. دلته دوه ګونې اړیکه موجوده وه تر مخه. کاربن موږ ویلي وه چې څلور اشتراکي اړیکې جوړولی شي. اوس د دې کاربن درې اړیکې پوره دي، یوه خالي پاته ده، د دې هم یوه خالي پاته ده. تر مخه خو هغه دوهمه اړیکه هم د کاربنو سره بشپړه شوې وه. اوس یوه خالي پاته شول، پر هغو خالي اړیکه باندې دوه نور هایدروجنونه راځي. نو اوس ایتلین د هایدروجنیشن په نتیجه کې په څه باندې تبدیل شو؟ په ایتان باندې. دا څه مرکب و؟ ایتلین. او دلته په ایتان باندې. نو تاسو ورته ګورئ دا یو جمعي تعامل سرته ورسېدی. په عضوي کیمیا کې کله چې هر وخت د غیر مشبوع مرکباتو خبره یادېږي، غیر مشبوع مرکبات هر وخت د خپل دوه ګونې اړیکه او یا درې ګونې اړیکه والا مرکبات هم غیر مشبوع دي، دا د منځه ځي او هغه اړیکې خالي پاتېږي. نو ځکه جمعي تعاملات سرته رسولی شي. دغه تعامل چې سرته رسېږي دا د نیکل کتلیست په موجودیت کې او 500 درجې د سانتیګریډ تودوخه غواړي. یعنی دا په عام ډول سرته نه رسېږي بلکې دا خپل ځانګړي شرایط غواړي. نیکل کتلیست دی. کتلیست څه ته ویل کېږي؟ کتلیستونه هغه موادي چې په کیمیاوي تعاملاتو کې برخه اخلي تر تعامل وروسته بیرته په خپل اول شکل باندې پاتېږي. یعنی صرف د دې تعامل د شروع کېدو او یا تعامل د سرعت سره او یا د یو ځانګړي تعامل د پیښېدو سره کومک کوي. نور کتلیست بیرته د تعامل وروسته په خپل اصلي شکل باندې پاتېږي. نیکل دلته په تعامل کې برخه اخلي، په تعامل څخه وروسته په خپل اصلي شکل پاتېږي. نو ځکه دا نیکل یو کتلیست دی او د حرارت درجه چې په مخصوصو یا ځانګړو تعاملونو کې ځانګړي رول لري، په دغه تعامل کې باید 500 درجې حرارت ورکړو د سانتیګریډ تر څو دغه تعامل په کامیابۍ سره سرته ورسېږي. نو د الکینونو ټول مرکبات چې تاسو راواخلئ هایدروجنیشن د هایدروجنیشن په نتیجه کې په الکانونو باندې بدلیږي او دغه دوه ګونې اړیکې د منځه ځي. غیر مشبوع مرکب په مشبوع، الکینونه په الکانونو باندې بدلیږي. دا هایدروجنیشن شو. دوم هالوجنیشن. دوم په کیمیاوي تعاملاتو کې دوهم تعامل څه دی؟ هالوجنیشن. هالوجنیشن تاسو هالوجنونه پیژنئ چې په ایکس باندې ښودل کېږي یا په ځینو حالتو کې چې د مرکب حالت کې دلته هالایدونه هم ورته ویل کېږي چې دغه مرکبات فلورین، کلورین، برومین او آیودین. نو دا چې سول دا هالوجنونه سول. هالوجنونه هم الکینونه هم د هالوجنو سره د دې عناصرو سره تعامل کوي او په الکانونو باندې بدلیږي. داسې الکانونو باندې بدلیږي چې پر هغو باندې دوه دانې هالوجنونه نصب وي. په دې ډول تعاملاتو کې تر ټولو ښه تعامل سرته رسوي هغه کلورین او برومین دا سرته رسوي. زه راځم دلته ایتلین لیکم، جامع کلورین رااخلم. کلورین یو مالیکول سره یوځای کړم، دغه یوه اړیکه د منځه ځي. هغه اړیکه چې کله د منځه ولاړه شي یو کلورین اټوم راځي دلته په دا یوه کاربن باندې نصبېږي او بل کلورین په دا بل کاربن باندې نصبېږي هغه یوې خالي اړیکې په نظر کې نیولو سره. نو زه دلته راځم CH2 کلورین او د بلې خواته هم CH2 کلورین. دا په لنډ ډول باندې نیمه شرح فورمول ما تاسو ته ولیکئ. نو د دې مرکب نوم به سي دا په اصل کې ایتان دی. څه رقم ایتان دی؟ ډای کلورو ایتان. ډای کلورو ایتان یعنی پر یوه کاربن باندې یو کلورین نصب شوی دی، په بل باندې نو دوه کلورین لرونکی ایتان باندې تبدیل شو. دا دوهم ډول مرکب او بل دوم ډول کیمیاوي خاصیت شو. دا که چیرې تاسو د الکینونو هر مرکب راواخلئ او د هالوجنونو هر عنصر ورباندې نصب کوئ
دوه ګونې اړیکه د منځه ځي او په الکانو باندې بدلیږي، په داسې الکانو باندې بدلیږي چې دوه دانې د هالوجنو سره ور باندې نصب وي. دریم کیمیاوي خاصیت هغه اکسیدیشن دی. اکسیدیشن څه معنا؟ اکسیدیشن یعنې پر یو مرکب باندې د اکسیجن نصبول. د اکسیجن په موجودیت کې ټول عضوي مرکبات سوځي په دې شرط چې موږ فعاله کوونکې انرژي یو اندازه یعنې اور به ورته کوو. هر عضوي مرکب که پلاستیک راواخلو، که ټوکر راواخلو، که لرګی راواخلو، دا ټول عضوي مرکبات دي. که عضوي مرکب ته اور ورته کړو، دا اور ورته کول دا یو اندازه فعاله کوونکې انرژي ده. په اصل کې د دې عضوي مرکب او د اکسیجن ترمنځ تعامل سرته رسیږي. تیل دي، تیل عضوي مرکبات دي، غوړي دي، دا عضوي مرکبات دي. نو کله چې سوځي دا په اصل کې د اکسیجن سره تعامل سرته رسي. هیڅ داسې ماده نشته چې د اکسیجن په نشتون کې وسوځېږي. نو عمومي د ټولو دا به ستاسې د ټولو عضوي مرکباتو دپاره دا فرموله زده سي. کله چې عضوي مرکبات د فعاله کوونکې انرژي په موجودیت کې، زه اوس مثلا اتلین رااخلم جمع اکسیجن یعنې د اکسیدیشن، دا سوځي په درو شیانو باندې بدلیږي. اوبه جمع دغه دود چې کوي کاربن ډای اکساید، او جمع هغه حرارت چې ورڅخه لاسته راځي. حرارت یې د انرژي ده، کاربن ډای اکساید یا کاربن مونوکساید دا هغه دود دی، او یو اندازه اوبه یو څو څاڅکي اوبه ورڅخه لاسته راځي. دا خو عمومي خبره شوله. اوس نو اکسیجن دا د ټولو عضوي مرکباتو دلته دا فرق نه کړي. تاسو ایتلین لیکئ، میتان لیکئ، ایتان لیکئ. په نام یو عضوي مرکب چې تاسو راواخلئ د اکسیجن سره تعامل وکړي په دې درو شیانو باندې بدلیږي. دا په عام ډول دا سرته رسیږي تر څو کله چې تاسو دې ته فعاله کوونکې انرژي ورکړئ. اوس نو بیا که چیرې دا شرایط ورته تبدیل کړئ، شرایط داسې تبدیل کړئ چې اکسیجن موجود دی او د دې مرکب سره کتلیست ور واچوي یا اوبه ورسره ګډې کړئ، نو بیا په نورو شیانو باندې هم بدلېدلی شي. اوس که موږ ایتلین راواخلو، د ایتلین سره کشیر پوتاشیم پرمنګنیټ او اوبه یعنی د پوتاشیم پرمنګنیټ محلول دا د کتلیست په ډول یو ځای کو، نو بیا دغه ایتلین په دوه قیمته الکول باندې بدلیږي. وروسته ګورئ که زه ایتلین راواخلم په عام ډول خو سوځي، خو زه غواړم چې د سوځېدو مخنیوی وکړم. د سوځېدو مخنیوی کې کوم، زه چې کوم پوتاشیم پرمنګنیټ، صحیح دی. دا پوتاشیم پرمنګنیټ محلول دی یعنی اوبه هم ورسره دي. د دې پوتاشیم پرمنګنیټ د محلول په موجودیت کې نو بیا دا ایتلین نه سوځي. د دې پر ځای چې وسوځي د سوځېدو پر ځای باندې په دوه قیمته الکول باندې بدلیږي. دغه دوه ګونې اړیکه د منځه ځي. دا هلته اکسیجن، دلته خو موږ د دې اکسیدیشن وایو، صحیح دی، اکسیجن ورسره یو ځای کوو، دا بدلیږي په دوه قیمته الکول باندې. زه تاسو ته مشخص ولیکم CH2 یو اړیکه د منځه ولاړه، د یو اړیکه چې د منځه ولاړه یو دانه د الکول OH ګروپ او په بل باندې هم د الکول OH ګروپ راځي. نو دا ډای هایدرو اوکسي ایتان دوه قیمته الکول باندې تبدیل شو. نو دا یو ځانګړی اکسیدیشن دی چې د ځانګړو شرایطو په برابرولو سره سرته رسیږي. ورپسې د الکینونو هغه عام تعاملات، دریم کیمیاوي خاصیت پولیمرایزیشن دی. اکسیدیشن خو تاسو زده شو چې دا دوه ډوله سرته ورسېدی. بل پولیمرایزیشن. دا پولیمرایزیشن چېرته ویل کېږي؟ کله چې د یوې کورنۍ مرکبات خصوصا د غیر مشبوع غیر مشبوع عضوي مرکباتو د یو کورنۍ کوچني مرکبات موږ راواخلو، دوی په خپل منځ کې سره یو ځای کړو. یعنې د یو مرکب 10 مالیکولونه، 20 مالیکولونه، 30 مالیکولونه دا په خپل منځ کې سره یو ځای کړو. هغه خپل ځانګړې اندازه تودوخه او فشار ورباندې وارد کړو. دوی په خپل منځ کې د اړیکې وصل کوي، یو لوی غټ مرکبونه ورڅخه جوړیږي چې دغه مرکبو ته پولیمرونه ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ پولیمرونه. اوس نو الکینونه چې دي، الکینونه که چیرې موږ د الکینونو کوچني مرکبات راواخلو، ایتلین یو دانه راواخلو، دا یو مرکب دی. اوس که 10 دانې ایتلینونه راواخلو، تودوخه فشار ورباندې وارد کړو، دوی په خپل منځو کې کیمیاوي رابطې جوړوي او یو لوی مرکب ورڅخه جوړېږي. پلاستیکونه چې دي دا د دې ښه مثالونه دي. پلاستیکونه ټوله د الکینونو د کورنۍ پولیمرونه دي. دغه یو مرکب چې زه اوس ایتلین یو دانه رااخلم، یوه ته یې مونومیر ویل کېږي. یو مرکب ته یې څه ویل کېږي؟ مونومیر. که څو دانې مونومیرونه زه سره یو ځای کړم، بیا دا بدلیږي په څه باندې؟ په پولیمر باندې بدلیږي. اوس ګوره ایتلین دی،
دا زه یو ایتلین د بل ایتلین سره یو ځای کوم، بیا بل سره یو ځای کوم. دلته دا کولی شم 10 دانې ایتلینونه سره یو ځای کړم، یو ډول پولیمر لاسته راځي. که 20 دانې ایتلینونه سره یو ځای کړم بل ډول مرکب لاسته راځي. که 10 دانې دلته زه کولی شم دغه د دوی د قیمت ورته وټاکم. دا ان زه ورته لیکم ځکه چې دا مشخص نه دی. امکان لري دا 100 شي، امکان لري 10 شي. نو په هر اندازه چې دغه د ان قیمت زیاتوم، یعنې دا مونومرونه چې زه زیاتوم په هغه اندازه د دې مرکب کلکوالی دغه کېږي، ډېر کلک مرکبات لاسته راځي. او یو بل مشهوره پولیمر چې موږ تاسې د کلکینانو دروازو په جوړولو کې ورڅخه استفاده کوو، نور د استعمال ځایونه هم لري. هغه PVC یا پولی وینایل کلوراید. دا په اصل کې زه به تاسو ته د پولی وینایل کلوراید فورمول ولیکم. دا څنګه لاسته راغلی دی؟ که چیرې زه ایتلین ولیکم، دا ایتلین شو. که چیرې د ایتلین یو هایدروجن کم سي، نو دغه یو ګروپ لاسته راځي. دې ګروپ ته څه شی ویل کېږي؟ وینایل. اوس نو دا وینایل که چیرې زه راواخلم، تعداد یې ورزیات کړم، د 100 په اندازه کې، د 50 په تعداد کې دا سره یو ځای کړم او دې سره کلورین هم ورسره وي، نو دې ته ویل کېږي دلته د ان په تعداد سره یو ځای کېږي. دا په څه شي باندې بدلېږي؟ پولی وینایل. خو دغه ګروپ دی چې دا اوس د الکین د ایتلین څخه یو دانه هایدروجن کم سي، نو پولی وینایل کلوراید ورڅخه لاسته راځي. پولی وینایل کلوراید بل هیڅ نه دی، یو اتوم کلورین او د ایتلین څخه یو دانه هایدروجن کم شوی دی. او بیا دوی په خپل منځو کې دغه وینایل کلوراید چې دی دا په خپل منځو کې سره ځای شوي د 100 په اندازه، یا دغه تعداد یې که چیرې موږ کلکوالی ورته زیاتوو، دغه تعداد یې زیاتوو، نو دا پولی وینایل کلوراید ورڅخه لاسته راځي. د الکینونو نور کوچني مرکبات هم په خپل منځو کې سره یو ځای کېږي او لوی مالیکولونه لاسته راوړي. نو دغه د الکینونو هغه مشهوره کیمیاوي خاصیتونه وو په دې کې چې تاسو به زده سوي. که چیرې تاسو پوښتنې لري، خپل پوښتنې زموږ سره په کمنټو کې او یا هم د واتساپ د لارې زما سره شریکولی شئ. زه به کوښښ وکړم چې ستاسو پوښتنې ته په مجموعي ډول ستاسو د نومونو په ذکر کولو سره ستاسو د هر یو پوښتنې ته په یو ځانګړي ویډیو کې جواب وایم، هغه ویډیو هم تاسو ته نشر کړم. نو تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ.